اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ الممتحنہ موضوعات سورت آیت نمبر اول نوالے آیت نمبر 9 پورے بیان دے واقعے دے یو صحابی دے داغنم دے حاتب رضی اللہ تعالی عنہ دے مکہ معظمے تراغے ایمان راوڑ دے بہر سرے دے مکینو دغل تا خلق سرے دوستی جوڑا کرو وغی والا پروٹیکشن ورکو بے چکل مدینی تا ہجرتو شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خاص صحابہ سره مشورہ کوله د مشن په حواله چې کوم مشن باندې وته خاص صحابہ سره به مشورہ کوله خدا به سکرټ شو دا رازونه سبو راز به د مکه معظمه په حواله مشورہ وکړه حاتب ابن ابي بلتعه حاتب رضی الله تعالی عنہ پکې هم ناستو اوس چون کې د محسنان چې چا د سره احسان وکول مکه معظمه کې هغه مکه کې لہذا د زړه کې دارا د چیرې د خما سره احسان کړي باید چې دوی پروټیکشن وکړي باید چې دوی پروټیکشن وکړي نو دوی یو خط ولیکو او یو خط د مکې نه راغلی و دا خط اصل کې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د خاندان وینځه پاتې و تاسو وینځه څه وایي وینځه پاتې و اوسېده مکه کې خو خدمتګانو د حضور صلی الله علیه وسلم د خاندان دا په یو موقع له مدینه منورې ته پیغمبر علیه السلام سره ملاو شو چې زما مالی حالت ډېر خراب دی ما سره لږ امداد وکړه حضور علیه السلام د خپل قبیله خلک یعنی بنو هاشم قبیله سو بنو هاشم هغه ته ویل لګي پیسې غونډه کې چې د زنانه ته ورکو دا زموږ خادمه پاتې شوی دا چې زموږ خاندان خدمت کړی دی ای پیسې غونډه کړو حضور علیه السلام د زنانه ته ورکړي زنانه مسلمانانه نه و پیسې ورته ورکړي نو چې دا تنو حاتب ابن ابي بلتعه ورته هم څه پیسې ورکړي زما دا خط پورسه غریب بنده خدا سي چې کله غریب استعمال شي څنګه ناغه ولهم څه پیسې ورکړي دا خط په فلاني تورسه وی ګوره دا سکر ته څوک خبر نشي اوس په خط کې خټوله فوجي یعنی د آرمی سکرسی آؤٹ کېده حضور اسلام پلانینګ ټول هغه لیک آؤٹ کېده جبرئیل امین نامه پیغمبر علیہ السلام ته اطلاع ورکړه چې دا څه غفلانه خبر روانه ده هغه سره کاغذ دی سکرسی لیک آؤٹ کیږي حضور علیہ السلام حضرت علی حضرت مقداد او حضرت زبیر دا درې واړه ورپسې روان کړل او ورته اطلاع ورکړه چې لاره کې یو ځای دی هغې ته وایي روضة الخاخ د خاخ باغچه څه شی باغچه پېژنئ که نه ورکوټه خو نه باغ وي خلق پکې لږ سات دپاره کښېني او ارام وکړي نو خلک چې مکې ته تلل یا مدینې ته به راتلل نو د روضة الخاخ کې به یې لږ دا رسټ ایریا وه پیغمبر علیه السلام ورته دا به رسټ ایریا کې رسټ کوي نو دې پسې ځان ورسوئ صوبه ده او د دې نه دا خط والی چې دا لیک آؤټ نه شي دا فوجي منصوبه دا خو د آرمي منصوبه ده نو دوی چې ورغلل دې نه ډیمانډ وکړه د خط دې انکار وکړ ما سره خط نشته ما سره خط حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نفسیاتی اثر پہ واچو اهمو مشنونو کې بس کې لکه جنگ پس کېږي نفسیاتی دورم تیونه ولا دورم برکلا اسلام کې نو بل طرف وای مونږه دورونه ولا یو وای مونږه پلان دې ځدن نشو بل وای مونږه وسته دا نفسیاتی حربي وای جنگ کې بدای استعماله حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په دې باندې نفسیاتی دباو واچو امام بخاری حدیث نقل کړی ولا تعطینی القرطاس او لا اجردنک وی کاغذ راکا او کنا کې نو کپڑے بدلو باسم یعنی باڈی ریسرچ کپڑے بدلو باسم څه مقصد باڈی ریسرچ پر کوم کپڑے بدل کوم صحیح نو خدای خوار څنګه چی دا دې شه ځان نه تیارې خدای مسلمان کې کافر خود دې شه ځان نه تیارې چې درې بربند شي کله دې شه ځان تیارې بیا نفسیاتی مریض ده یا څه بیا نفسیاتی مریض ده دې تر ټول نفسیاتی مریض نه دې بربند ګرځي نو چې دا دې ورته دا ترټ ورکو نو دې کمسای وای تاسو ورته کمسای وای کمسای دا کمسای اوس پر داغه کې دن نه کاغذ او دلته دا خدای درې وړو صحابو کې یو قسم دا کاغذ کړو کړه نه دي یعنی نه پته لګي د سور با اعتماد خلکو ها یعنی یو کس دان لیکل جوړ کړه کاغذ ورته کې سړي چې موږ په دور راولي ګل مدینه نه منډه والي اسونه مراوت غلو چې څنګه کاغذ دی او بل دغه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ واغسته جیب کې واچ او چرانه پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام جمعات کې ناس درس شروع څه شو
درس شروع حضور علیہ الصلوۃ والسلام تیرا وړ ورې کوله چې دا ځکه حضور علیہ الصلوۃ والسلام کولاو وی کتلی کلی من حاتب ابن ابي بلتعه خطر طرف د حاتب ابن ابي بلتعه رضی اللہ تعالی عنہ الى فلان و فلان فلانی فلانی ده حضرت حاتب هم درس کې ناس ته سټوډنټ ته صحابي ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته حضرت حاتب ایمان معلوم چې د ډېر مؤمن سره دی څه ایمان معلوم دی چې د ډېر مؤمن سره دی اخو بدري صحابي دی صحیح شو یو جنگ نه پاتې شوی یعنی په هر جنگ کې دار قبایت وړاندې کړی دی صحیح خو بعض اوقات سړی نه داسې حرکت وشي چې د باندې باعث قبل شي وي اوس دی یو خوددار سره چې چا ما سره احسان کړي باید چې احسان ور سره وکم خو ته په ساید افیکټ باندې نه پوي چې دا خو د پیغمبر منسوبه ده هغه فاش کی هغه لیک اوټ کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا څه وکړو نو دا څه ورته وکړل ما هدا یا خاطر وګوره د ایمان ته انکار نه کنه چې څه خبره دا پته نه چې ما طرف نه چالي کړي زمانو په کې چولې نه صحابه درو خو بالکل نه صحیح بس دا ورته وکړل ما هدا یا خاطر حاتب دا سدي دا ورته فوالله قسم په خدای دې ما ارتدت ولا نافقت قسم دې یا به مرتد یا به منافق نه منافق نه مرتد خو هغه احسان را باندې باعث بس دغه شی په فتنه کې واچول څه کې واچول زما اولادونو سره یې احسان کړی دا خلکو اولادونو سره ډېر احسان کړی دی ما وی چې چلو یو احسان بدل ورته ورکړ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ناس تو هغه د تور راوست پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دعني لیدرب عنق قادر منافق ویجو وند دې منافق دا څه د ناس مون سره خاتون لیکي مکه والا صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم بس یو ساده خبر حضرت عمر ته وکړه او ما قد شهید بدرن د مون سره بدر کې وو چرته په بدر کې وو حضرت عمر پوه شو چې بدر والا لپاره الله تعالی وجه دې دومره لوی قرباني کړې نیکسټ ان فیوچر چې دې سوم کوي ورته اس نو الله تعالی چې فیوچر کې دې سوم کوي زور ته اس نو ورکه دې دومره لوی قرباني کړې ده بدر والا خو ډېر اعلی خلکو چې د حالت د غربت او د بے سر و سامانه په حالت کې چې اسلام لپاره ځان قرباني کړو بس پیغمبر اسلام حضرت عمر ته صرف یو خبر وکړه ما قد شهید بدر د بدر کې نو حضرت عمر کې نه خدا کو یو واقعا و او شریعت اسلامی کې دا ولیکي که مسلمان د اسلامي حکومت خلاف جاسوسی کوي د سزا سزا شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایي ډیپند کوي څه کوي حالات باندې ډیپند کوي دا ولیکي مذاهب دي فقهیه مسلمان د اسلامي حکومت خلاف جاسوسی کوي صحیح شو لکه دلته چې کسان تاسو لولګل اته هم مطلب دا چې ما ته مسلمان خطاب کوي انا مسلمان خو ده ځکه چې اسلام نه خسړې الوی چې د عقایدو انکار وکړي امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دغه لپاره تعذير ده تعذير مین پنشمنٹ ډیپند اپان کورٹ اور گورنمنٹ کنسرن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دغه لپاره قید ده او سزا ده هر سزا چې عدالت خګنی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې قتل ده هغه بالکل وګور ورته آیت نمبر لسم او یو لسم معاشرتی مسئله ده د سوسایټي آیت نمبر 2 لسم چې د زنانو نه عهد واخلي او آیت نمبر 11 لسم بیا متعلق د اول د سورۃ سره چې د اسلام او د مسلمان پر ضد کافرانو سره تعلق مساتای کوم تعلق چې د اسلام او د مسلمانانو پر ضد یا ایها الذین آمنوا کسانو چې ایمان راوړل لا تتخذوا عدوی منی سي دشمن زما وعدوکم دشمن خپل اولیاء نو ځان ته مسله ولیکي الله تعالی لا تتخذوا عدوی وعدوکم منی سي زما دشمن او ستاسو دشمن اوس چې کوم ستاسو دشمن وي ضروري نه چې د خدای دشمنوم وي تاسو به د ځمکې جګړه نو ستاسو دشمن دی خو د خدای دشمن خو نه دی خو چې کوم سړی د خدای دشمن وي او بل ځمن د مسلمان دشمن وي لا تتخذوا من سي عدو دشمن زما وعدوکم دشمن خپل اولیاء جمع د ولی ده د ولی په لغت عربی کې غني معنی راځي یو معنی د فرند دوست دویم معنی د پروټیکټر محافظ
نو غیر مسلم به دوست نه جوړي په هغه دوستۍ چې کومه د اسلام او د مسلمان پر ضد وي. اصل نفسي دوستي ور سره ناروا نه ده. تب ور سره کار کې تب ور سره گاونډګيري وي تب ور سره جاب وي صحیح نه تب ور سره پارټنرشپ وي نه خو هغه دوستي چې د کومه منفي اثر پریږدي په سبا نه په اسلام او په مسلمانانو هغه دوستي ناروا ده. دیو جن قرآن کریم ځای په ځای قید وای من دون المؤمنین against the Muslims. سوئی سیف اللہ خانہ against Muslims. یوا دویم غیر مسلم بخپل پروٹیکٹر نه جوړي خصوصا په دینی معاملاتو کې ځکه چې استا دین باندې بیلیف نه کوي د دین پروټیکشن بل څه کوي که کوي دله صحیح شو. لا تتخذوا عدوي ځکه کدا تشریح اونکي نو بیا خو دې معنا دار د سکیورټي والا چې دي سو والا سکیورټي والا د سکیورټي والا اوس بڑا په ډېر غیر مسلم وي بلکې اکثر کمپنۍ د غیر مسلمانانو یو کسانو سره ذکر کوي هم څه دي غیر مسلم او مسلمان د خپل بزنس لپاره پروټیکشن لپاره ساتي کوي ساتي نو دا پروټیکشن ناروا ده نه دا ناروا نه دی د دین پروټیکشن باندې کنه ورکه حل کوم مثلا لا تتخذوا عدوي وعدوكم اولیاء من سی دشمن زما دشمن خپل اولیاء دوستان نو پر ضد مسلمانانو یا پر ضد اسلام. لا تتخذوا من سی عدوي دشمن زما دشمن خپل اولیاء پروٹیکٹرز په دینی معاملو کې تلقون الیهم بالموده تلقون الیهم تاسو وړاندې کوي دوی ته بالموده رازونه خپل تلقون الیکم تاسو ورکوي دیتا خپل رازونه خپل سکرسیز بالموده ذکر تاسو سره زړه تعلق دی. وقد كفروا علا کې د کافران شوی دی بما پاشه باندې جاءکم چراغله تاسو من الحق او غیر اجتهاد دی تاسو کوم میسج چراغله الله طرف نه اجتهاد دی دغه نه سکی انکار کوي صحیح. او دوی یخرجون الرسول او دوی چرایسته پیغمبر و ایاکم اتاسو د چرتنا د مکینا تاسو یاد ندی د تاسو خپل کړي پر خودي وای نو اس په تاسو اعتماد څنګه کوي او وجه سوا اوس یو خدای چې مثلا یو سړی سو کوباسي مثلا د امریکینا ولی لا وایلټ کړی دا څه کړی لا وایلټ کړی دا ویزا سره نشته سره نشته نو ډیپورټ کوي سره ډیپورټ کوي اوس دلته ته دیني رنگ نشو ورکولې صحیح اخر هغه د الله خلاف نه الله خلاف نه ایته حق ته چوي صحیح. الله تعالی وایي دی مکی والا داس نه وجه تاسو د لا وایلیشن کړو تاسو سره ویزا او تاسو نیټیو ان هیبیټنټ وای دا وځي سوې سټیزن وای بای برث څنګه سټیزن وای دا غځای باشندگان وای تر ځامنی وای نه بس تاسو واحد جرم دا ان تؤمنو بالله چې تاسو ایمان په الله ساتو کړه د قران په یو لفظ باندې بزان کوی سیف الله خانه دغه وجه چې شیخ ته نه کینی بیا نو بیا وګړ بړي صحیح ده کنه تو هما ته ان تؤمنو بالله د دې وجه چې تاسو ایمان ساتئ الله تعالی باندې چې رب تاسو دې ان کنتم خرجتم کچرتا سوتلې جهاد پارا فی سبیل فلازما کې وابتغاء مرضات ال طلب درزا زمان پارا تسرون الیهم بالموده تاسو پټور کوي دوی تک پل قلبی تعلق وانا اعلم بما اخفیتم چونکه دا خط خاطب ابن ابي بلتع ډیر پټور کړو ایسو کینو خبر الله تعالی وای تاسو پټور کوي خود خبر وانا عالم بما اخفیتم از پویگم پا چه تاسو پٹ کردی وما آلنتم چه تاسو خکار کردی ومن یفعلو ملکو اسوچی کئی داکا دتاسونا فقد ضل سوا السبیل نتاکی سرد خطا کردا برابر اللہ دے گمراہ شوی دے برابر اللہ رے خطا کردی اسمانا او اللہ تعالیٰ فرمائے عجیبہ خبر اللہ تاسو خور سر دوستای اظہار کوئی دخپل اخلاص او سنسیریٹی اظہار کوئی او کداغه موقع را لاغه دوستان مستقل نه ساتي بیا صحیح
یسقفوکم کچر دوی تاسو منده یکونو لکم آداءن نو دی بوی تاز پار دشمنان و یبسطو الیکم ارا دراز کئی بتاز با ایدیوں لاسن اقبلوال سنتوں عجب اخبر بسوئی پا گندگئے یعنی لاس بانے جم سے تکلیف در کوئی جو در کئی چھ پا جو استا خلاف سے بکواس کولے شی ابو وی وودو ادائی داغواڑی لو تکفرون کتاسو کافران شئی اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھ کاز او ریزن سره زما بچو سره احسان کرے دے کاز او ریزن سره زما بچو سره احسان کرے اللہ تعالیٰ فرمائی دا بچو سره احسان ہوتا ہے پیغمبر راس کو لاوے آخرت کے ہوتا ہے بچے پروٹیکشن میرے در کو لے چھ خدا دی خبری تپوسو کی نو دا ایکسکیوز دے بے لن تنفعکم ارگز فائدہ نشدر کولے تاستا ارحامکم رشتہ دار استاسو ولا اولادکم اولاد تاسو یوم القیامہ پروز قیامت بانے یفصل بینکم فیصل بکے اللہ تعالیٰ میں استاسو کے واللہ بما تعملون بصیر اللہ تعالیٰ پاجتا سامل کوئی واج کو ان کے دے قد کانت لکم تاکہ سروتا دپار اسوۃ حسنۃ بہترین رول ماڈل اللہ تعالیٰ فرمائی دیکھو گورا کہ تاسو ټول کلیم کوئی کہ مونگا آپ سپرنگ دے ابراہیم دیو مونگا رچا اولاد دیو دے ابراہیم نو تاسو گورے ہر یو سڑے د خپل قبیلے په مشر یا په خپل نیکه باندې فخر کوي کنه کوي لږ زور سره وینا نه دا زمون د نیکانو د روایت خلاف دي څه دا زمون د نیکانو د روایت خلاف دي چې افغانستان د اجنبي قوت پلاس کړی شي صحیح نو چې دغه شی سړي باندې چونګه ولګي نه غوډه قرباني تیار شي کنه تیار نو الله تعالی فرمایي تاسو کلیم کوئ چې موږ نیکه کو ابراہیم نو تاسو ابراہیم نه ګورئ ابراہیم د الله لپاره هر څه قربان کړی لار قربانی کو قبیله قربانی کړي او هر څه پرې خو دي چاره لپاره نو الله تعالی وي تاسو ته مخته قد کانت لکم تاکہ فرد تال دا پارا اسوۃ حسنۃ بہترین رول ماڈل فی ابراہیم پہ ابراہیم علیہ السلام کی والذین آمنوا مغا او آکسان چے ابراہیم سرو اس قالو لقومہم چکل دویوے قوم قلتا انا براء منکم منگلا تعلق یوتا سنا ایک پر قوم تسوئے لا تعلق یوتا سنا چارا پارا وَمِمَّا تَعْبُدُونَ اَدَ آغا معبودانو چتاسو عبادت کوئی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا کفرنا بکم منگستاسونا انکار کو منگستاسونا سکو انکار کو وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْغَدَاوَ واضح شوید زمونگا استاسو میں اس کی دشمنی والبغضاء نفرت ابداً فارور ابداً مانا فارور ہاں دا نفرت و دشمنی ختم دیشی کلا حتی تومنو باللہ مگر حلچ تاسو ایمان لارے اللہ تعالیٰ بانی آوازے نوز دار یو اعتراض دفدا چنانا ابراہیم علیہ السلام کو پلار سر بیام تعلق ساتو سکو پلار سر بیام تعلق ساتو اللہ وی اللہ قول ابراہیم مگر قول دے ابراہیم چی پلار پلتے کڑے اولا استغفرن لکا چی زبتان پارا اللہ نا بخن غوانا وما عملک لکا خو اختیار لنتا دا پارا من اللہ دا اللہ تعالی دا عذابنا من شئن دلک شئ دفکولو اللہ تعالی وی ہاں ابراہیم پلار سر یو وعدہ کڑے وا نو ٹو سم ایکسٹینٹ اگر پلار سر تعلق ساتو خواغیم فار سم ٹائم ساتھ لے to some extent is that or for some time is that but all to some extent for some time later on he left him akhir ke bya pekha do na bas khatam aur that to some extent for some time ole sat surah maryam ayat number 1 ayat number 3 ki aap tasallih kol وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم یاد کے کتاب کے بیان دے ابراہیم انہو کان صدیقاً تاکہ سر دے او دیرشتنی نبیاً پیغمبر و اس قادر ابی چکلوے دپلار پلتا یا بتے او زمان بابا لمت عبدوے تا عبادت کے ماردا سے معبودان لا یسمع چی اور دل نکی ولا یبصرو لدل نکی ولا یغنی دفکول نشی عن کرتان شی انسشی یا بتے او
زما بابا انی قد جاءنی من العلم تاکی سر راغل دی ما تپوا ما لم یاتکا غپوی چی تاتن دراغل فتبینی نما فالو کا احدکا صراطا سویا زبتا گائیڈ کم برابر لارتا یا بتیو بابا لا تابد شیطان عبادت شیطان مکوا ان شیطان کان للرحمن حسیا تاکی سر شیطان دے رحمان لپارا حسی اللہ فرمانا یا بتیو پلارائنی اخافو زیرے من یمسک چیو برسیتا تغذاب در رحمان فتکون للشیطان ولیان شیبر شیطان دوست قال اس ابراہیم علیہ السلام دا تقریر کو چاہتا پلارتا یہ علوی بیانو چاہو سیو کو نوز گورا دا پلار کو بالکل انپاڑو بھی کنا او زوی دیر ایجوکیٹی دی خوچی دا زوی ورطر پوئی خبر کے پلار لگو سور دی مطلب انہوں کہ دے زمان پلار کی صحیح حالانکہ آغا پتی نہ کوئی چیر دے ایجوکیٹر سرے لین واقعی دا خبر سر صحیح دا صحیح پلار دے غصہ وردا حالانکہ اناڑی جاہل سرے ہو سچے ہو اناڑی جاہل اناڑی دی تو دا زدی کو نہیں سٹربن چے ہو رہے ہوتا انگریزی کو ہوتا سوئے سٹربن سٹمبا تاسو ورته سوئے دی ورته سٹمبا وي ښا تاسو ورته په خور کې سوئے سٹمبا چې دا سړي باندې خبر هم بدلېږي او په زد راشي دی ورته سٹمبا وي تاسو ورته سوئے سٹمبا وي ښا نو دا سٹمبا بابا و قال اوے داراغب آیات مخڑون کے دمعبودان زمان او ابراہیم لئن لم تنتہی کتمن نشوے لارجمن لکا زبتا پتگو بانے اولم تیگی وائی ہوتا ڈبرے واجرنی ملیا پریک دما فارے ور زمان دا کور اوزا چکہ پلار سردائی و خد بردست آسلائی صحیح پلار چیزوی تا غصہ نیسو ہوتا کور اوزا بس دا وصل ابراہیم علیہ السلام پلاروں میں استعمال کرا ویزا زمان کورا اوزا قال دورتو سلام علیکا سلامتی علی تابانی ذکر سا استا والے خونشم پلار دی صحیح ساستغفر لکا زب بخن غوارم تارا پارا درب زمانا انہو کان بی خفیہ داکی سر اللہ تعالی دے ماں بانے دیر مہربانا سورہ شعراء آیت نمبر 8 او یا نواخری تو آیت نمبر 8 یا کوئی الذي آغا اللہ تعالی خلقنی چھ پیدا کریں فہو یادینی دے ماتا ہدایت را کئی والذی آغا اللہ تعالی ابراہیم علیہ السلام بیان دے ویطعمنی چھ دے ڈوڈائی را کئی مالا ویسقینی اوبرا کئی مالا ویزام رسو اچھ کلزنا جوڑ شنفو یشفینا دے صحت را کئی مالا والذی آغا اللہ تعالی یمیتنی چھ مڑی بما ثم یحینی بیابجون لے کئی ما والذی آغا اللہ اتمعو چھ زیقین لرم ان یغفر لی چھ بخی بما تا گناہ زما پرورد جزا رب حبلی واللہ را کے ما تا حکما قوت فیصلہ ابراہیم علیہ السلام میں مالا سرا کی قوت فیصلہ ذکر چھ کم نارینہ کی قوت فیصلہ نہیں دے اس مسئلہ سر تنشی رسو رہے دے فیصلہ نشی کو رہے کنفیوز بھی ہر وقت میں چاہتا قوت فیصلہ کہ بس در خبر اخلا سکا یا دیکھوا صحیح یعنی خبر چھ دیر طرف تخلا سکا نزاقو اولار زکولاو شوا سوشو اچھا کنفیوز ان نصر ہے دیکھوات دیشی انا دیکھوات دیں قوت فیصلہ دیر بہترین شہر ہے سوشو دے قوت فیصلہ ادا قوت فیصلہ پا آغا سڑی کی ہوئی چھ دے سبجیکٹ نہیں خبر وزارت داخلہ تھا بس پوچھو کہ نہیں سوئے چھ سبجیکٹ نہیں ستا بل چیف کمانڈر تھا کم کور کی ناستی کم سوئے چھ چیف کمانڈر تھا چھ آپ اس طرح گراؤ باسی صحیح نو دے غریب چھ جماعت کی خبرہ کری نا امپلیمنٹ کولے نشی تو کالتا اگر لوگ سپر پاور دے امریکی امرو قوت داری کسنگا حمیدہ رب حبلی حکما والحقنی بالصالحین واللہ را کے مالا قوت فیصلہ یوزا کے ما صالحان سرا وجعل لی لسان صدق فی الاخرین او گردے مالا پارا ذکر خیستا فی الاخرین پرستن امتن کی مگورا دا سے خدای دعا قبول کر دے ابراہیم علیہ السلام ویچے رستو ما پر کم امتن راضی چے ٹول ما پر خو الفاظ یادئی نو ٹک دا در رسول پاس علیہ السلام متعلق با یہود نصارہ عرصہ بکواس کے خدای ابراہیم علیہ السلام متعلق کئی نا ہوئی زمون پیغمبر اوی زمونگا پیغمبروں دیو بلد پیغمبرانو خلاف با عرص ہوئی خود ابراہیم علیہ السلام متعلق اس نو اردے وجہ آلتا دویغا الناصریہ کا ورننا وطن نو دیوی دی سٹی پرافیٹ ابراہام
The city of the burial place of Prophet Abraham alayhi salatu wasalam. Us Iraqiyan jo bia wapas waasta gai wai the city of Prophet Abraham. Takar Ibrahim ko status the opposition hai. وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ نَعِيمٍ وَغَرْضِ مَا دَوَارِثَانُ دَبَاغُنُ دَرِمَتُنُنَا وَاغْفِرْ لِأَبِي أَبَخَنَوْ كَمَاتَ أَقُولُ دا سنده ابراهيم عليه الصلاه والسلام دا سيټي ده کنه دا سيټي هغه ته دا سيټي مولي کا ټاون دی چې ابراهيم عليه الصلاه والسلام قبر ده پکې ابراهيم عليه الصلاه والسلام پکې نمرود اور ته ورغلو دا غي نوم اور دی دا کلی نوم اور دی نو ما یې دینه پته وي ابراهيم عليه السلام پښتون سره و دا کلی نوم اوسم اور دی اوس مونږ کلیم کولی چې ابراهيم عليه السلام زموږ بابا وجعلني من ورثة جنة نعيم واغفر لأبي بخنو کے زما اپلار تا انہو کان من الضالین زما دا اپلار ایک گمراہ دے اللہ تعالیٰ فرمائی for time being اپلار سرا کنٹیکس آتا سورہ توبہ نمبر یوصل دیاردس یوصل سواردس ما کان للنبی جائز نے پیغمبر دا پارا والذین آمنوا آچار پارا چی ایمان راوڑے دے ان یستغفروا للمشرکین چی بخن قوار مشرکان دا پارا ولو کانو لی قربا اگر کدائے قرابت دارے من بعد ما تبین لو پس دائے چی واضح شدویتا انہم اصحاب الجحیم چی دا جہنم یان لینو چی کلا یو سڑے کافر مرشی دا خو واضح شو جائے بچرتا دی جہنم تانا دا اغل پارا بیا مسلمان سڑے که پلار یونو دعا نشو ہوستے خبر دین کرالا اللہ تعالیٰ تصور نشتا ہاں چسو پوری جوندے دے استارش دار دے یا ارسوک چے دے نو تو دعا ہوتے شی خدای دے خود جہنم نہ بچ کی مانا دارا چی ایمان والا کی مانا دارا چی خوچے مرسی بیا خود ایمان اور کول تصور پاتے نہ دے اس کا یقیناً جہنمی دے اس کو دعا ہوا ہے جنت اور بخنی نو تقل ایمان ضائع کیا نو سیو اعتراض پیدا شو چې ابراهيم عليه السلام خپل پلار د پاره دعا وکړه نو الله راغی جواب ورکړي چې وما كان استغفار ابراهيم انو استغفار د ابراهيم د پلار د پاره الا غم موعده مگر د وجد یو وادین وقدا یاو چې دا وعده کړي واغ سره فلما تبين له چې کله واضح شدتا انه عدو لله چې دې دشمن د الله دی تبرأ منه نو بیا ابراهيم عليه السلام لا تعلق شو چې الله تعالی ورته کله واضح کړ چې دې به ایمان نه راړي دې به کافر نه دي ابراهيم عليه السلام تعلق ختم کړ ان ابراهيم لأواه حليم ان ابراهيم لا نو دا خبر الله تعالی ذکر کوي چې ګوره ابراهيم ته کله واضح شو هغه پلار سره تعلق ختم کړ او تاسو وایي موږ د ابراهيم اولاد یو تاسو فتنه دي کوي اهل مکه واپس پر سبق اوس خبر واضح شو قد كانت لكم اسوة حسنة تاکہ سرا بتاز پارا بہترین رول ماڈل فی ابراہیم پر ابراہیم علیہ السلام کے والذین مغوا سو چود سرا اس قالوا لقومهم چکلوی دیقوق بلتا انا براء منکم من لا تعلق تاسنا ومما تعبدون من دون اللہ او آج تاس عبادت کو بغیر دا اللہ نا کفرنا بکم منگا انکار کو دتا سنا زمونگا حس نہیں ہے کفرنا بکم مانا منتا سنا انکار کرو انتا زمونگا حس نہیں ہے وبدا بیننا وبینکم الغداوہ الظاہر شوید زمونگا استاسو میں اس کی دشمنی والبغضاء ابغض ابدن فارغ حتی تومنو مگر علت ایمان آئی پا اللہ بانے واضح الا قول ابراہیم مگر وینا دے ابراہیم پلار پل تعالی استغفرن لکا چدو بخن غوانم تانا پارا وما املک لکا از اختیار نلرم د تانا پارا من اللہ دا عذاب دا اللہ دفکون من شیئن سلکن لے ربنا غلیک توکلنا واللہ پتاؤں اعتماد کرے ویلیکا نبنا تا تمون رجوع کرے دا ویلیک المسیر تا توا پسیدہ ربنا اور رب زمونگا لا تجعلنا مگر زیمونگا فتنتا تختہ مشک لکہ مونگو فلانے پا مونگ چلو نزدکے فلانے پا مونگا چلو نزدکے فل اصلارہ بانے ٹیسٹ کئی دیتا ہوئی فتنہ کہ او اللہ تعالی مونگا دا خلقو را ٹیسٹ زائے مگر دے چی اگئی چل پا چل تکر تم چل تکو لوئی ورطا چی او رب زمونگا لا تجعلنا فتنتا مگر زیمونگا فارسی کو ورطوئی تختہ مشک سازن تختہ مشک سازن
او اللہ مگر دے مونگا تختہ مشک للذین کفروا آچارا پانا چو کفر کرے دے دا دعا پدی رضو کی دے رکھوئی چھ ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انکا انت العزیز الحکیم ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انکا انت العزیز الحکیم ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انکا انت العزیز الحکیم صحیح وغفر لنا ربنا بخنو کی منترب زمونگا انکا انتا تاکفت العزیز غلبی والے الحکیم حکمت والے لقد کان لکم تاکیق سردتا دپارا فیم پدے کسانوں کی اسوۃ حسنۃ بہترین رول ماڈل کچھا دپارا لمن کان آچار پارا یرجو اللہ چیریگی اللہ نار وزد آخرتنا ومن يتولى اچاچ مخگرزو دینا فإن اللہ هو الغنی الحمید اللہ تعالی بے پرواہ بادشاہ دے و تعریف شوئے دے غص اللہ ممکن لچ اللہ تعالی یجعل بینکم چی پیدا کی میستازو کی و بین اللذین پا میزدا کسانو کی عادیتم منہم چی تاسو ورسر دشمنی کرے ددوینا مودتا ممکن لچی اللہ تعلق پیدا کستاسو یو بل سرا واللہ قدیر اللہ تعالی قدرت والا دے ممکن لچی اللہ غی مسلمانان کی واللہ غفور رحیم اللہ تعالی بخون کے مہربان دے اس دیکھو گو چی اللہ تعالی دا حکم لوکل چی خبردار کا چدا اس تعلق ساتا نو مسلمانانو ځان ډیر را ریزرو مسلمانانو چې د خدای عذاب را رسي ډیر نه الله تعالی وینا نه داس نو هم چې نفس کافر سره تعلق مساتای کافر او کافر کې فرق کوي کافر او کافر کې لا ينهاكم الله نمن کیتاسو اللہ تعالی غن الذین دا کافرانا لم یقاتلوکم چې تاسو کله جنگ نه کړي فی الدین د دین په حواله چې کله تاسو پسې تور اندر راغستې د دین په حواله نو خدای تاسو نه منه کوي چې هغه سره تعلق مسات نه تعلق سره ساتي ځکه کله دین په حواله تاسو پسې وصله نه دراغست کوي درس لا ينهاكم الله عن الذين آمنوا كي تاسو الله تعالی دا کسانونا لم یقاتلوکم چاہی تاثر جنگ نکڑی فی الدین پا دینی اعتبار بانے ولم یخرجوکم انی استلیے من دیارکم دکورن اقبلونا نو خدای منمنا کئی دسنا انت بروم چی احسان کوئی دوی سر کوئی ورسر احسان تاکہ یو طریقہ دعوت تا تاسو چیزا چی احسان ورسر کے نا بتانا امپریس نو چی امپریس استا خبری تبا مغوک کی وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِمْ اچھر دوی حصہ ورکوئی دویتا اقساط مانا دو دوی حصہ ورکول نو کستا گوانڈی نے دا گوانڈی خپل حق وی کستا پا جاب کی ملگری دا جاب دا ملگری خپل حق وی رائد ورکول وَتُقْسِطُوا إِلَيْهِمْ تب دانوے نا غیر مسلم دا غیر رائد نورکول نا سارے جاب ملگری خبر دیم کرا ان اللہ یحب المقسطین تاکہ سرا اللہ تعالی محبت ساتھی انصاف کا ان کو سرا انما خبر دادا ینہاکم اللہ منکیتا سو اللہ تعالی غن الذین دا کافران قاتلوکم چی جنگ کریتا صرف الدین تو دین کی واخرجوکم من دیارکم اتاسویر ایتلید کورون استاسونا وظاہروا علا اخراجکم ادیو بالمرگرتیام لا تڑی کردے دے فیخ علا اخراجکم پر ایستل استاسو واللہ منکی دسنا انت واللہ ہم دینا چے تاسور سر تعلق ساتے تا دا غیرت خلاف دا یعنی چاہتر کور ایسلی تو ایزما دوست دا غیرت تقاضا دا وائی کنا حمید چې څوک د کور او با چې پارسل قبضه وکي اته بیا مو دا زمونږ دوست دی ها نو ستام مخ دوالو نه دی الله تعالی دا غیرت خلاف دا کار نه کوي انت ولهم ومن يتولوا اچاچ دوی سره دا تعلق سات فاولئک هم الظالمون دا کسان خاص دوی ظالمان دي یا ایها الذین آمنوا یا ایها الذین آمنوا او آگا سانو چی ایمان راوڑے لے اذا جاکم المومنات اس دا دا سا سیچویشنو چی کلب دا مکی معظمین خضر آو تفتی دا سبو شو خضر مسلمان شیو بند کافر نبر آو تفتی دا مدینی تا بیدان رو رسو صحیح نو صلی اللہ تعالیٰ وی چی دی سر بسکوئی یعنی ہر چی ناری نو علتا خو معاہدہ وا سشو دا ناری نا پارا خو معاہدہ وا معاہدہ داوا چی کزمون مفرور تاس تراشی نسبا کوئی واپس کوئی بیرادا صحیح اور د خدای کیس کرے اللہ تعالی نا دا بنور کو
دا خو ځکه نه وکوي چې دا مسلمانه د کافر نکاح کې اوس پاتې کېدی نشي. یوه دویمه خبره دا ده چې اصل معاهده هغه دې ته انکلوډ نه ده. اصل معاهده څه ده؟ هغه انکلوډ نه ده، ځکه دا جنگي معاهدې څونه چې کېږي دا نارینهو ته انکلوډ دي. ځکه زنانه خو ایکچولی په جنګ کې نه انکلوډ چې جنګ کې نه انکلوډ نو معاهدې یې سره تعلق دی. خبره دې کړاله دا ګوره جمع پرنسپل دی. څنګه قیمتي خبره قرآن وکړه. سیف الله خان مسلمانان په قرآن نه پوهېږي، ټول اسلام انټرنیشنل لا په څه کې ده؟ اذا جاءكم المؤمنات جکل راجتا سمومن خزی مهاجرات هجرت انکے فامتحنوهن نو ٹیسٹ وکړي. فامتحنوهن معنا ټیسټ وکړي، یعنی داسې نه چې دا خو خدا د جاسوس په تور نه راغلي. څه کوي؟ د جاسوس په تور نه راغلي، مصیبت دره جوړ نه کیږي، دې ته میزای راوځوي. خبره دې ګراله نو الله تعالی څه کوي؟ امتحان وخت ټیسټ کوي. فامتحنوهن اللہ عالم بیمان اللہ تعالی عالم دے پہ ایمان لدوئے فین علمتمون کچرتاسو محسوس کردوئے نمومنات انچی مومنی دی فلا ترجعون الى الكفار نمو واپس کوئی داخل کافران ہوتا لا ہن حل لهم نخو داخل جائز دیا کوئی دپارا ولا هم یحلون لهن نا کافران جائز دی دوی دپارا. نہ خدا مسلمان خزی جائز دی کافر دے پارا نہ کافران جائز دی مسلمان خزی دے پارا. وآتوا ما انفقوا اس بلا خبر ہے اللہ تعالیٰ فرمائی اغیب کلیم کئی سیدھا زمون خزا درگئے دے پوازہ زمون دور پیسے لگی دی تھی سجد فوادم اللہ تعالیٰ وآتوا ما انفقوا آئی تو یہاں پیسے بدر کو سورہ لگی دی. وآتوا ما ورک گورا اسلام سمرا عادلانہ مذہب دے جنہا دا ورطا ہے جنہا صاحب دا دے بے خباسا ادور مدد چیز مزید غستی دی. وآتو مور کئی دوی تاما اغمالا فقوچ دوی خرچ کرے دے ولا جناح علیکم اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے خود سر بسو کوئی دا خود بلچہ دے نکاح را تفدیل دے. اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے بلچہ دے نکاح را تفدیل دے کافر دے بس چی دے کل ایمان رالا نکاح آٹومیٹکلی مات شو. چی دے کل ایمان رالا نکاح آٹومیٹکلی مات شو. ندالتے ہو مسئلہ ہوئی کئی چکہ غیر مسلم خدا خاوندو نارینہ ایمان راڑو اخذ لانا دے راوڑے نارینہ ایمان راڑو او خذ ایمان نہ دے راوڑے نہ کدا خدا اہل کتاب وا عیسائی یا یہودی نکاح باقی دے نکاح سرے ذکر عیسائی یہودی سر نکاح جائز دے خذ سرہ نہ کدا خدا اہل کتاب دے نکاح باقی دے او کده عیسائی یهودین علاوه بل قسمه غیر مسلم ہوا نو د خاوند اسلام نه بعد بدی ته اسلام پیش کیږي سبا کیږي اسلام چې مسلمانېږي نو ته اسلام راړو نو بیا هم نکاح باقی دی که اسلام راړو نو بیا هم باقی دی او که انکار وکړي اسلام نه نو بیا به کوર્ट ډیسایډ کیږي نکاح ختم شوی دی. کوٹ بڑی سائٹ کی نکاح ختم شوی دی سپریشن به وشي. او که خدا مسلمان شو دا خو سړی خبره و که خدا مسلمان شو نو سړی ته به اسلام پیش کیږي که هغه انکار وکړو نو بیا به سپریشن کیږي. ولا جناح علیکم اشتر گناہ تاسو باندې ان تنکحون چې نکاح کوي دوی سره اذا آتیتمون اجورهن چې کلم ورکړي دوی ته اجورهن مہر د دوی اوس دا خزي چې دار کفر نه راوته دار اسلام ته دار کفر نه دار اسلام ته نو بدل ته خو چونکه باونډري جدا شو سوشو باونډري جدا شو دار کفر نه رااله دار اسلام ته نو بدل دې سپریشن اتوماتیکلی وشو سپریشن آٹومیٹکلی وشو. اس دای سره نکاح جائز ده بغیر د عدت نه راته ولیکل کافر خدا مسلمان شو د دار کفر نه را دار اسلام ته سپریشن آٹومیٹکلی وشو بغیر د ویټینګ پیریډ نه ور سره نکاح جائز ده بغیر سره ویټینګ پیریډ پیژنې کړه 3 منسس تو طلاق نه بعد سوره وخت لري درې منسس نه سره میاشتې نه پکې درې منسس پیریډ دته عدت وای
نو په دې خبره کې عدت نشته، دې کې استبراء ده. څه شي ده؟ استبراء لفظ لیکي. استبراء معنا to wait only for one menses period. سیف اللہ خانہ to wait only for one menses period to find out whether her womb is empty or not. دا صرف ذریعہ پارچہ دا find out کی کہ رحم خالی دے اکنل خالی. صحیح شو؟ میں کو menses راگے اندے مانا دا کہ رحم سے خالی دے او menses رانا گے no don't go. صحیح شو؟ ذکر دا فردی فصل لو بور کھولنی. صحیح شو؟ او حدیث کې دا لفظ راغلی هو سقي ماء الغير، دغه د فردي فصل له اور کولی دغه ته فصل چا کړل له مخکې نه ته صرف دغه او بخور کې بیان نه جایز. ها بس بلا شي بیا زاده شو. ولا جناح عليكم ان تنكحون اذا اتيتمون لا چکل ورکڑی مویدوی توجورون لمارون دوی ولا تمسکو بحسم الكوافر اتاسو ولا تمسکو تاسو منی سے بحسم الكوافر عصمتون الكافر خضو. عصمتون الكافر خضو مانا یعنی کافر سر نکاح مکوئی. ولا تمسکو بحسم الكوافر اتاسو منی سے کافر خضو. ولا تمسکو بعصم الكوافر اتاسو منی سے عصمتن الکافر خذو واسألوا ما انفقتم. اس سے کل حکم راغے چې د کافر او د مسلمان نکاح نه کیږي، نو د مسلمانانو په نکاحونو کې بلا ډېرې داسې ښځې چې مسلمان شوي نه وي. حضرت عمر رضی الله عنه خپلې ښځې له فوراً وایي ته وځه یا اسلام راړه یې وځه. حضرت طلحه رضی الله تعالی خپلې ښځې ته وځه یا اسلام راړه یا وځه. صحیح. اوس الله تعالی فرمای ها که چا د هغوی په نکاح کې رغبت لره د کافرانو نه چې تاسو را پاسې هم نشي اوسېدلی ځکه چې کافره ده او ته مسلمان یې. صحیح. خو زه ورسره وعده کوم ان الله تعالی فرمای لکه څنګه چې د هغه مسلمانو ښځې د هغوی مال ورکوئ تاسو د هغې خاوندانو ته چې هم کې خرچه کړې ده ته هم ډیمانډ وکړه چې او ټیک ته ته وکړه خو ما په واده زره پیسې لګولی شي. واسألو غواړی ما غمال انفقتم چې تاسو خرج کړی دی ولیسألو ادا غیر مسلم دی او مغواړي ما هغه مال انفقو چې دوی خرج کړی دی. ذالکم حکم الله دا حکم د الله دی یحکم بینکم حکم کوي الله تعالی مستاسو کې والله علیم الحکیم الله تعالی علم والا او حکمت والا دی. وان فاتکم شیء من ازواجکم وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ اگر اس دا سے وشوا چې خزه د مسلمان و کافره صحیح شوا دے مسلمان شو خزه د اسلام نه انکار وکړه اوس یو ځای خو پاتې کېدی نشي. صحیح. اوس سلارم نشته چې دا غیا پیسې چا نه وغواړي سیف الله خانه ته دا خزه کې فار ایگزامپل نه کوم استاد خو پیسې نه. الله تعالی فرمایي دا سے خلق کده هغوی تقاضا وی نو هغوی له بیا بیت المال نه پیسې ورکوي د بیت المال. وَإِن فَاتَكُمْ وَكَچَرِ فوت شي مسجد تاسو نشيون سيسا من ازواجكم د ديان تاسو الى الكفار کافرانو تا فعاقبتم اتاسو بدلو آغستا یعنی غالب شوي فآتوا الذين ذهبت ازواجهم نو ورکړي هغه مؤمنانو ته چې ښځې تلي دي مثل ما انفقوا مثل د هغه مال چې دوی خرج کړی د مال غنیمت نه لومبې هغوی له ورکوي. مال غنیمت چې د هغه کافرانو طرف نه راغی نو لومبې دغه کسانو له هغه واده پیسې ورکوي چې د کومو ښځې هغه کافرانو ته تلي دي. واتقوا الله الذي يرجي دا الله تعالی غنا انتم بے مومنون چې تاسو هغه باندې ایمان لرونکي یا ایها النبی پیغمبر اذا جاءك المؤمنات چې کله راشي تا مؤمن خدای یو بایعنک بیعت کوي تاسو سره. نو بیعت اصل کې د بیع نه ده. بیع معنا کنټریکټ. بیع معنا څه کنټریکټ. نو اصل کې حضور صلی الله علیه وسلم ته خلق راتل حضور صلی الله علیه وسلم سره کنټریکټ کو ایمان والا. نو نارینه به د حضور اسلام په لاس کې خود لکه مونږ هم چې کله وعده کوو نو شیک هینډ کوو کنه بلکې دا ټول انسانانو کې دا شی چې کله کانټریکټ کیږي نو څه کوي شیک هینډ. دا ګورنمنټ چې یو بل سره دوه حکومتونه چې یو بل سره نو ساين وکړي او پیپر یو بل ته بدل کړي صحیح نو بیا شیک هینډ وکړي. صحیح. نو دی ایمان کې به هم صحابه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لاس په لاس کې خدا به مونږ پښتو کې وو قول لاګه تاسو وایي دا څه
قول یعنی دا په انسانانو کې یو روټین پروسس دی چې کله دا وینا ما پلان له لاس ورکړی دی څه کړی پلان له مو لاس ورکړی زمړ کې دیشم خلاص نه شم خلاصوله په خوا پښتانه ډېر کلک اوس په زمونږ هم د وادو مادو سره اعتبار نشته کښته اسه پښتانه پاتې او پښتو نشته سیف الله خان پښتانه فردانه چي صحیح شو نو بس پښتانه پاتې او پښتو نشته زمونږ شیخ ته بکره کله غوسه شو وی پښتنو اسلام ډېر په خوا پر خو پښتو سره پر خلا په اسلام څه کړو اسلام په خوا پر خو نو څور پسې پښتو ورپسې ورکړو نو بس پاتې کوم داس نو ته وی قول ورکړو نو نارینه وبا د پیغمبر اسلام په لاس مبارک کې لاس کې خود او زنانو سره پیغمبر اسلام لاس نه ملاو حضور اسلام پر زنانو سره لاس نه ملاو نو حضور اسلام په صادر وته نه یې په صادر تنونس حضور اسلام بدل تنه سره ورته او کا وعده چې د عقیده ساتم په یو الله باندې دا غ الله او دا پیغمبر حکمونه ومنم دا هغه وایلیشن بنکم غلا بنکم قتل بنکم زنا بنکم بهتان بنکم غیبت بنکم په دې وته وعده واغسته دا قول صحیح شو اذا جاءك المؤمنات کل راجتا تمؤمن خذ وبايعنك چې مبایعه او کنټرک کوي تاسو را غلا په دې خبره الله او شرکنا چې شریک بن پیدا کوي الله تعالی سره هیڅ ولا یسرقنا غلیبن کوي ولا یزنینا زناګان بن کوي ولا یقتلنا اولادهن نبقت اولاد خپل ولا یاتینا ببوتان انبرات کوي په بوتان باندې یفترینه چې دې فیبریکیټ کوي بین ایدین او ارجلین دخل العاص او دخپوم یسکی ذکر زنان کی بچے پیدا کی دے کم پیدا کی دلاس و حکوم اس کی پیدا کی کم پیدا کی دلاس و حکوم اس کے نزدیک بہتان مانا دارا چې دا د چا په نکاح کې دا داغه نه علاوه د بل چا وګول ځای نه ور کوي ځکه بچے پیدا شي نو یو د بل چا نه دا اټریبیوټ کوي جاتا خپل خاوند ته اټریبیوټ کوي جاتا خپل خاوند ته دا وعده ته واخلې دا چیټینګ منه کوي ولا یاسین کانا فرمانی بن کیسا فی معروف پیسے او جائز کار کے نو چې کله غي دې ته تیار شي فبایهن ولا بیعت ورکا ولا سوکا ولا بیعت ورکا واستغفر لهن الله ابخنو غواړه دوی لپاره د الله نه ان الله غفور رحیم تاکي سره الله تعالی بخون کې مهربان دی یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو لا تتولوا قوما تعلق مساته دا قوم سره غضب الله علیهم چې غضب کړی دی الله تعالی پاغوی باندې قد یئسو من الاخرت دا خلقنا امید شوی د اخرتنا کما یئس الکفار من اصحاب القبور لك څنګه امید شوی د کافران عن من اصحاب القبور د قبر د خاوندانو چې دې لپاره بیا ژوند نشته الله تعالی فرمایي کوم قوم باندې خدای غضب کړی د آخرت نه امید لري لکه کافران چې د اصحاب القبور نه امید دي بیا وچته دي شي خلاصه د سوره ممتحنه چې رازونه د اسلام او د مسلمانانو کافرانو ته ملک اوټ کوي د کافر قرابت یا احسان له په اسلام باندې ترجمه ورکړه دا قرابت یا کوم احسان چې تاسو سره کړی دی په اسلام باندې ترجیح مو ورکړه ها کم کافران چې په دین تاسو سره جګړه نه کوي او نه تاسو سره ظلم کوي هغه سره حسن معامله کوي او سوچ تاسو سره بیعت کوي نو عقد ته واخلا په ناروا نه کولو او په جائز کار منلو باندې अगर आप काजी साहब की मज़ीद तफसीर और बयान सुनना चाहते हो तो टुडे लेसन 2 चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।